کوچان راغلي دي ټوله غرونه نیولي دي د پسونه دا د دوی کږدۍ عجبه ښایسته خوندور سیند دی د دې کلي ویو ډېر زیات خوند کوي ما ته دا کلی ډېر خوند راکوي دوی کرکټ کوئ اوس دوی سره زه چیلنج هم نسم وی کوم یو بال په در وکړي دستي به راڅه خوښ شي خداحافظ د غره پر سر یې دومره ښایسته کلا جوړه کړې ده څومره خوند کوي ماشاءالله پر وایست د دې کلي ویو ډېر زیات خوند کوي ما ته دا کلی ډېر خوند راکوي زه همیش راځم واره واره دلته په چکر باندې مخته اوس دا درختي دا شان راځي عجبه خوند کوي دی ښایسته ویوې دی هغه خلک بیا هلته ناست دي لمرسي کوي شله خیره موږ دلته په لارې کې ودرېدل دغه ژړ ښایسته ښایسته ګلان مې ولیدل نو سړی د دې څه به یې څو عکسونه واخلو دا اکا زوی مې د تصویرانو ډېر شوقي دی څنګه چې دا ګلان یې ولیدلو زه اوس اول ستا ده در واخله ستا ده به واخلم زه دغه ځه دا اوس بل پوز وکړه دا یې اوس بل ګلان مه چکه وی بویه که نشکایه نو ولې وطن ښایسته خرابه شله خیره تصویران مې واخیستلو بس اوس ځو کلي خواته ځو ډېر ښه خوند یې وکړي ډېر ښه ساعت مې تېر سولو د دا اکا زوی چې کوم فرمایش ولو ګیله یې وله هغه مې ور پوره کړله ویل تا د اختر په سر زار وپاشه بس تا نورې خبرې نه دي زار پاشه یاره ماشاءالله ډېر ناولده ښایسته ویو مې د لارې د ویل دی کوچان راغلي دي ټوله غرونه نیولي دي د پسونه دا د دوی کږدۍ عجبه ښایسته خوندور سیند دی داسې سیند نو ما په ژوند نه و لیدلی او دا رمه دومره ډېر پسونه په یوه ځای باندې کوچني بچان ماشاءالله ډېر زیات خوند یې وکړي اکازو څنګه و تا خوند پر واخ دی وی باندې اکازو تا ښه خوند یې وکړي بس ډېره مه سره اوږده وه وشه اګور هغه پسې نه روان دا ژوند کې بیا جلا خوند دی ډېر د سکون نه ډک ژوند دی بس ښه خوند کوي دا